کله چې شعبان پیله ورید شولی که پیغمبر به یو منادي اواز کوونکي ته ویلو څه لاړ شه مدینې چولو کې لاړ شه اواز وکړه من ذا الذي اعنني چوک دې څخه د ما پیغمبر مدد وکړي ما نصرت وکړي څرنګه یا رسول الله کوم کسان غواړي د ما رسول الله مدد کړي شعبان میاشتې کې روژه وساتي روژې ساتنه دا د خدای د رحمت دروازه دی څخه شعبان کې کولاو کړي دي راشو دي دروازو نه څخه د صدقې دروازه دی غا د استغفار دروازه دی غا د صلوات دروازه دی غا د اهل بیت و کلام څه دی میاشتې کې مناجات دی دغه دروازه دی غا د روژې دروازه دی یا نورې څوره دروازې دی دی دروازو نه رانوځو د مو زندګي کې کومې باندې دروازې دی غا کولاو کو کومې باندې دروازې دی غا کولاو کو کوم مسایل دي کوم مرغان دي جوړ دي غا کولاو کو غا دی دروازو نه څه مو نوځو الی مو دا کولاوی شو سوال صدقې دروازې نه د خپلې زندګي څنګه دروازې کومې باندې غا کولاو کو دا سوال دی جواب صدقه مکلن تذکره وکړو یعنی مال ویر کوونه ټیک شوله ښه خبره دی چې سمال وي غا ویر کړي بس انفاق وکړو انفاق یعنی خب زه خو بس یو دا خبره نه دی ما څه پیسې نشته پته شته دی انفاق اور صدقه چاته یوه ښه خبره کوونه د صدقه دی عجیب خدای لیارې کړي انفاق یعنی څه یعنی یوه خبره مزده دی یوه خبره مزده دی که هغه خبره زه یوه بل مؤمن ورور ته یا یوې بلې خانوادې ته بیان کوم دا صدقه دی ما یوه تجربه د خپل بچي تربیت حوله سه یوه نقطه ما د ټي وي نه واورېدله څه د بچیو تربیت دپاره یو لوی روش طریقه دا دی څه هغه کور کې وګوري څه کور کې ما پلار و مور کوم شي باندې اهمیت زیات اچي آیا مادیاتو باندې یا معنویاتو باندې دا یوه خود طریقه دی د بچیو تربیت کله هغه وګوري څه شعبان میاشت راغله لا د ما پلار اور مور تیر نورو میاشتو سره فرق پیدا وکړ بچی کله هم زندګي کې شعبان راشي د پلار دغه طریقه به په ویر نه وي څه ما پلار منځه کې فرق راغی روژې کې فرق راغی عبادت کې ما مور سره بیته کې فرق راغی د ما مور ما پلار سره بیته کې فرق راغلل دا صدقه کور کې ټول نه لوی صدقه دی مهرباني راغله مینه زیاته شوه څه خو شوي دي دغه شی